د نوموړي افسانه لیکونکي ډراما لیکونکي او هنرمند دی خدای بخلی زیتون بانو په حق لا تازیتی پروګرام وړاندې کو د زیتون بانو په یاد کې خدای بخلی زیتون بانو چې د ادبی حلقو له طرفه ورته د مور بی بی خطاب ورکړی شوی و تیره ورځ په 14 ستمبر په ابدي خوب وده شوه ان لله و ان الیه راجعون خدای بخلی زیتون بانو د پښتو او اردو ژبې نوموړې شاعره لیکواله افسانه نگاره ډرامه نگاره او د ډرامې یو ښه آرټسټ وه د ګڼو ادبي خدماتو په اعتراف کې ورته د حکومت پاکستان لخوا په کال 1999 کې صدارتی ایوارډ حسن کارکردگی ورکړی شوی و خدای بخلی زیتون بانو په کال 1938 د جون د میاشتې په 13 نیټه د پیښور په سپینه وړې کلي کې د پیر سید سلطان محمود شاه په کور کې زیږېدلې وه د زیتون بانو کورنۍ د علم پرانا ماموره کورنۍ وه له دې وجې هغوی ته د تعلیم حاصلولو ډېره ښه موقع په لاس ورغلې وه د ابتدایي تعلیم نه پس اعلی تعلیم دپاره پیښور پوهنتون ته لاړه وړومبی یې په پښتو کې د ایم اے ډیګري ترلاسه کړه او بیا یې وروستو په اردو کې هم د پیښور یونیورسټۍ نه د ایم اے ډیګري واغسته په عملي ژوند کې د ادبي زیار سره سره په سکول کې د درس و تدریس ذمهواري هم ترسره کړې په کال 1955 کې ریډیو پاکستان پیښور ته د ډراماټیسټ په حیثیت راغله او بیا په اپریل کال 1928 کې په ریډیو پاکستان کې د پروډوسر په حیثیت ملازمت پیل کو او ریډیو پاکستان پیښور کې ورته د ړومبۍ میرمن پروډوسری اعزاز هم ترلاسه شو خدای بخلی زیتون بانو د شاعرۍ آغاز د صدرم جماعت نه کړی و ړومبۍ افسانه د ګړۍ په نوم لیکلې وه وخت تېرېدو سره سره یې په لیکلو کې پختګي راغله او ګڼ شعري مجموعې او د افسانو مجموعې چاپ شوې په دې کې هندارا مات بنګړي ژوندي غمونه خوبونه او د شګو مزل شامل دي کچکول د ریډیو او ټلویزیون د ډرامو چاپ شوی کتاب دی په اردو ژبه کې شیشم کا پتا وقت کی دہلیز زندہ دکھ برگ آرزو او برگت کا سایہ مشہور کتابوں نے دی د دینا علاوہ پا ادبی مجلو رسالو کی ہم ڈیر لکھوں نے چاپ شوی دی د زیتون بانو پا شخصیت فن او ادبی خدمات و ڈیر لکوالانو بلہا لکھنا او سیڑنی کڑی دی د پیښور د اسلامیہ کالج یونیورسٹی د پختو سانگی چیئرمین پروفیسر ڈاکٹر عباسین یوسف زئی د خدای بخلی زیتون بانو په ژوند فن کار او زیار تحقیق کړی دی کوم چې په کال 2008 کې د زیتون بانو شخصیت او فن په نوم چاپ شوی دی په عام ژوند کې زیتون بانو ډیره ساده طبیعته قدرمنه او د ښو اخلاقو یوه نمونه وه واده یې د هنکو ژبې نوموړي ادیب ارواخات تاج سید سره شوی و د پښتو او اردو ژبې ادبی حلقو او د ملک د لر وبر ادیبانو شاعرانو د خدای بخلی زیتون بانو مرګ د ادب دپاره لوی زیان ګڼي او د خپل خفګان انداز په داسې ډول څرګندوي د پیښور اسلامیه کالج یونیورسټۍ د پښتو څانګې چیئرمین ډاکټر عباسین یوسفزئی د خدای بخلی زیتون بانو د خدماتو په اړه صداسې فکر لري زیتون بانو د پښتو ادب یو داسې معتبره لیکواله ده یو داسې ستره نامه ده چې د هغې د کار او کردار ډېره زیاته ستاینه په کار ده د هغې وجه دا ده چې په کوم وخت کې چې بیبي ادبي دنیا ته قدم راویستو نو په هغه وخت کې په ادبي دنیا کې زنانه د قلم او د کتاب او د رسالې او د مختلفو حوالو سره خو ښکاره کېدې خو په جسمانی توګه زنانه لیکوالان ادبی محفلونو مشاعرو او دغسې کانفرنسونو غونډو ته نه شوې تللی زیتون بانو بیبي په میډیا کې په ادبی دنیا کې د ښځو دپاره یو ډېر معزز مقام پیدا کو او د دغې دپاره ټولې تومتونه تکلیفونه برداشت کړه او بله دا ده چې هغې په پښتو او اردو دواړو کې د عالمي معیار افسانې ولیکلې دغه معیار چې دی دا په پښتو کې یو ځانګړی حیثیت لري تر اوسه پورې بیبي د سلو نه زیاتې افسانې لیکلې دي
او په دغه افسانو کې زمون د چاپیرچل هغه ستونزې هغه مسلې هغه قصې پکې شامل دي کوم چې تر ننه پورې قلم ته سپارل د سړو وس هم نه و. بیبي دغه کارنامه وکړه چې هغې دغه مسلې چې دي د هغې د حل لپاره شعوري طور کوششونه وکړه او په ادبي دنیا کې ځان هم شته کو او د دغه مسلو د حل لپاره یې لارې چارې هم راوویستې او د زنانه لیکوالانو دپاره یې په ادبي دنیا کې د زغل لارې هم جوړې کړې. د ریډیو پاکستان کوهارت سټیشن ډایرکټر خغلی رشید احمد د خدای بخلی زیتون بانو مرګ د ادب دپاره لوی زیان ګڼي. شرما زیتون بانو خو توه هغې خو ټوله کورنۍ د ریډیو پاکستان پېښور سره تړلي وه، لکه سلیم شاه صاحب زموږ سره نږدې ایډیټر و، د دې والد صاحب و پیر سلطان محمود، نو هغه پروګرام منیجر ریټایر شوی و دلته کې و. زیتون بانو خو پروډیوسر هم پاتې و، هغه چې قلم لیدلې وه نو ډرامه لیکونکی او د ډرامې د یو کردار او چېرته تخلیق ته به ضرورت شو نو هغې له به راتله کول وی. نو دا یو ډېره ښه د ډرامې لیکواله وه او د ډرامې ډېره ښه پروډیوسر وه. دې نه علاوه نور چې څومره ډرامو کې دې کار کړی دی بالکل حقیقي رنګ به یې پکې اچاو او هغه کردار به یې په ځان داسې لاګو کو داسې حاوی به یې کو چې د هغې د مخه تاثرات چې به وو په کردار کې چې کله به هغې ریکارډنګ کول داسې به ښکاره چې واقعي دا هر څه په دې باندې تېر شوي. د پښتو اکیډمی پېښور یونیورسټي پروفیسر ډاکټر شیرزمان سیماب د خدای بخلی زیتون بانو د ادبي خدماتو ستاینه په دې ټکو کې کوي. داسې ده چې محترمه زیتون بانو چې پرون زمونږ نه په ابدي ژوند باندې لاړله بېله شوله، یقینا د پښتو ژبې او د ادب دپاره د هغوی خدمات دا ډېر د قدر وړ دي. په دې چې هغوی چې په کم وخت کې د ادب په میدان کې خپل خدمات ادا کړل، نو د دغه خدماتو ابتدا په داسې وختونو کې کېدله چې هغه مشکل و، ګران و. په هغه وخت کې زنانه لیکوالې داسې په میدان کې وې هم نه، او که وې نو کمې وې یا دومره په جرأت سره دغه د خپل فن او د خپل فکر بیاری کول دا ګرانه وه. نو بانو بیبي چې په خپله معاشره کې کومه مشاهده لرله یا د دې معاشرې یا د دې ټولنې مطالعه لرله، په هغه بنیادونو باندې هغې د خپل تخلیق عمارت ودرو، او هغه بنیادونه زمونږ د معاشره هغه ستونزې وې، خصوصي طور د زنانو په حواله باندې، ځکه چې هغه یو زنانه لیکواله وه. نو هغه د زنانو په مسایلو باندې رڼا واچوله او هغه مسایل یې ټول رامخې تکړل، تقریبا چې په دې معاشره کې زمونږ زنانو ته ورپېښ وې، هغه مسلې چې زمونږ د زنانو په وړاندې وې یا هغوی ته رامخې ته کېدلې، په هغې باندې قلم پورته کو او په تفصیل سره یې په دغه حواله باندې کار وکړو. زیتون بانو د ریډیو پاکستان پېښور دپاره ګڼ شمېر ډرامو کې د ډرامه آرټسټ نه علاوه د ډېرو ډرامو سکرپټونه هم لیکلي دي، چې پکې مشهور سلسلهوار ډرامه خپل غم خپل خادۍ هم شامل وه. د دې ډرامې پروډوسر ښاغلی ظاهر شاه اپریدی د ډرامې په شعبه کې د هغوی زیارته په دې نظر ګوري. زیتون بانو بیبي، محترمه زیتون بانو، الله دې وبخښي، هغه د پښتو ادب او د ریډیو نشریاتي دنیا یو لوی نوم و، او انشاءالله په همدغه حیثیت به بیا هم یادیږي. بانو بیبي سره خو زما ډېر وخت نه و تېر شوی، خو یو څو پوپره وه د سلو نه زیاتو کیسونو هغې کې مونږ په یو ځای کار کړی و، دې به ترجمه کوله او یو مرکزي کردار هم ادا کړی و. ډېره ذمهواره ښځه وه، چې کله به هغې ته کار ملو شو نو دا به پکې نه و چې نن نه ده شوی او سبا به وکم، وخت نه به مخکې خپل کار ختمولو. الله تعالی دې ورته مغفرت نصیب کړي او الله تعالی دې ورته جنتونه نصیب کړي، آمین ثم آمین. زیتون بانو د ریډیو پاکستان پېښور نه تر ډېرې مودې پورې د خویندو دپاره په پروګرام کې د بانو اپا په نوم کمپیرنګ هم کړی دی. خدای بخلی زیتون بانو تې
تیره ورځ د تری اتیا کالو په عمر کې ابدی دنیا ته لاړه او په پیښور کې خاورو ته وسپارل شوه. په ګورې نور شاه.